حاجی دا په بلدیاتي الیکشن تیر شوی په هغې باندې یو نظم دی چې ساجیبه شان الیکشنو پته نه لګېده وړې ګړې دا ټول وطنو پته نه لګېده ورله غرمنه ماسخوتنو پته نه لګېده ولاړ کوڅې ته به یو تنو پته نه لګېده سهار به یو شان ماښام بل شان ته به وې پوسټرې او ځایونه نه وو په یو بل به لګېدې پوسټرې نو د چا چانک و د چا پکې پیالی نښه وه د چا ګازره و د چا پکې مولی نښه وه د یو بوجې و د بل پکې شکرۍ نښه وه چا راته وې د یو سړي پکې ډیبرۍ نښه وه او د یو چنچڼه و د بل پکې د چا چانک و د چا پکې پیالی نښه وه د چا ګازره و د چا پکې مولی نښه وه د یو بوجې و د بل پکې شکرۍ نښه وه چا راته وې د یو سړي پکې ډیبرۍ نښه وه او د یو چنچڼه و د بل پکې پنجره نښه وه او د ملا ډولو د اجړا په مسله نښه وه او څوک د ضلعو څوک د تحصیلو ناظمان ولاړو څوک د جرنل نه څوک د یوت څوک د کیسان ولاړو دوه لکان به ونه شپږ به بوډاګان ولاړو سلو اوټونو ته به 200 کسان ولاړو هلته یو کلي کې د یو کور نه 4 ولاړو دوی زامنو ورسره یې پلار او مور ولاړو نو هر چا د خپل لیډر نارې د زنده‌باد وښلې د مخالف سړي چغې د برباد وښلې چا د پاټۍ چغې ایستې چا د آزاد وښلې او په جلوسونو کې چغې د فساد وښلې نو کلي په کلي چم په چم یې تنازع جوړه کړه او پر یو کور هره کوڅه کې یې فتنه جوړه کړه نو دا الیکشن نه دی چې څوک پکې دوکه ونه کړي چې ضمیر خرڅ نه شي او لار پکې پیسه ونه کړي چې د یو بل ګریوان ونه نیسي لانجه ونه کړي دا الیکشن خو به د سره بیا مزه ونه کړي مزه خو دا کوي چې سر پکې په بل مات کړي او که د بل نه وي نو چې خامخا پې خپل مات کړي او بل باندې چې ښځې په اوټ باندې جنګونه هېڅ خبره نه ده او دا په یو بل پسې ګواښونه هېڅ خبره نه ده د څوک څپېړې ګزارونه هېڅ خبره نه ده او یا خو سر مات او یا غاښونه هېڅ خبره نه ده چې په قلاره الیکشن په پښتونخوا کېږي نو د اوټ نه وروسته تبصرې به بیا په چا کېږي او پښتانه ښه ښکاري بد نه ښکاري جګړو باندې چې الیکشن لړوي ښه په جپړو باندې ورځي په یو بل راټینګېږي نه په پړو باندې او یو بل سم شین کې په کوتکو او لوړو باندې خلکو به وایي جګړې نه دي دا د سپو کار دی خو اوس ماهران وایي چې نه د پښتنو کار دی او اخري بند چې الیکشن نه و خو چټي غولول دا خلک په امیدوارو باندې هسې تنګول دا خلک په برش کابلا میخ پیشکش پلک نه پوهېدل دا خلک دم لا څه نښې وي خاصې شرمول دا خلک نو نورو قومونو ته انګاره ترقي میلاو شوه خو ماشاءالله مونږ پښتنو ته بدنیتي میلاو شوه